ښه نو اوس زموږ سره موږ دلته ډسکشن وکړو پریویسلی چې ستاسو یور اکسس چې کوم دی اوس به موږ دلته رادنه شروع کړي دی بزنس سایټ ته دا د هغې کسان لپاره دی چې پروفیشنل یو بل د هر یو کس لپاره دی ځکه چې په دې کې دا نه ده چې ته په بزنس کې نه یې نو ته دې سلایډ ته به ته غوږ نه ږدې دا د ټول نه امپورټنټ سلایډ دی ځکه چې ته په پروفیشنل لایف کې سبا ورځې ځانه جاب ګورې او کې کول غواړې نو دې شیزونو ته ډېر زیات فوکس کوې ستا موبایل چې کوم دی په دې کې ګوره د کسټمر ډیټا هم کیدی شي پوه شوې دلته موږ رادنه کوو چې موږ د کسټمر ډیټا چې دا هغه پکې هم کیدی شي په دې کې اډرونه دي فون نمبر دي او کمپنی نه غواړي چې ته د کسټمرو ډیټا یا اډرونه د نور خلکو سره شیر کړي کیدای شي هغه چې دی هغه دغه دا څه ته ویلی کېږي هغه کمپیریټري اوس چې د هغو په مقابله کې څوک روانو او تا هغو ډیټا شیر کړه او غټ نقصان شو د هغو نو د ګوره په موبایل کې دا سامان هم کېښودی کېدی شي ځینې کمپنیان یې هغو پکې خپل یو موبایل مینجمنټ سیسټم یې هغې ته ویلی کېږي MDM موبایل مینجمنټ سیسټم دی خو دې ته ویلی کېږي موبایل څه شی دی نو نیمه MDM دی whatever MDM سرچ کړئ په ګوګل کې زما په ذهن مې ووتو MDM چې تاسو ورکړئ دا به تاسو راشي ډایرکټ دا په دې موبایل کې دننه کمپنیان وردننه کړئ نو د کمپنۍ هغه ټول هر شي چې هغه یې کنټین کړئ دننه جدا ستا په موبایل کې جدا پراته وي کله چې ستا موبایل ورک شي او موږ رپورټ کو کمپنۍ کې هغه کمپنۍ چې هغه دی خپل هر څه راوباسي ستا هغه پرېږدي او خپل ترې راوباسي نو په هغې کې د فاینانشل ریکارډ یاره اوس پته نه لګي که ته د موبایل کې کېدای شي ته په یا په داسې یو فاینانشل ډپارټمنټ کې کار کوي چې هغه ته د کمپنۍ هغه خراب کړي مطلب دی چې هغه لیک کړي څومره نقصان به کېږي وګوره زموږ سره دلته حکومتونه چې کوم دي که نه حکومت وایي کمپنیانو ته چې یاره تاسو هېڅ کار وکړئ تاسو بزنس کولی شئ په خپل دې دنیا کې باندې ملک کې خو د یو خبره کوم تاسو به زموږ لاګانې فالو کوئ او دا لاګانې دا دی چې تاسو به د کسټمر ډیټا به سپاک دی په دې کې به سیکیورټي کوئ په دې کې به دا کار کوئ دا ټول اوس حکومت وایي د کمپنیانو ته چې ښه ته خو ځان خپلې پیسې رغولی شي دوه شیزونه به کوې د دې خلکو سره به سکیمونه ویمونه نه کوې که پته ولګېد جیل ته دې ورولم یا دې هر څه ختمومه یو دا چې موږ له به ټیکس راکوې او بله دا ده چې ته چې کم ډیټا د خلکو نه چوتی ځان سره ږدې نو دا به سیکیور ساتې که دا تا سیکیور نه وساتلې نو ته به بزنس نه شې کولی نو ځکه بیا د کمپنیانې چې کومې دي دا اباید بای دغه لاګانې نو په هغې په ترو باندې دا بیا انفورس کوي او خلکو کمپیوټرو ته او دې شیانو کې دا انټي وایرس وکړه دا وکړه که دا خو ډېر پیسې لګي په دې شیزونو باندې خو بیا هم کمپنیانې چې دي هغه حکومت ته هغه کې دلته اوس ګوره ما لیکلي دي که نه ون هیک لاس اف ټرسټ او لیګل رسک کې بیا خو ډایرکټ هغه سره راځي حکومت سره پوه شوې حکومت په بیا دا ټول شی ګوري هغه اډیټر ورته ویلی کېږي خلک راشي ستا هر یو شی چې کوي وګوري چې یاره تا چې دا موبایل ستا ورکېدو او دا ډیټا لیک شوي وه دا انکرپټډ نه وه د دې لپاره داسې سافټویر تاسو نه استعمال کړي ځکه چې دا خو موږ ته دلته په لاګانو کې لیکلي چې بیسک لاګانې چې کومې دي دا به ته فالو کوې چې ټو سټپ اتنټیکیشن او انټي وایرس انکرپشن دا یې بلا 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 دا ټول خو پکار دي چې دا کړي دا څنګه ته نشي کولی دا نه دي کړي دا بیا دې ګوري که دې بیا راوښکل او تا نه وکړي نو بیا په تا باندې ډېرې زیاتې غټې جرمانې چې کومې دي هغه لګوي او پیسې بیا ورکوي نو ون هیک او لاس اف ټرسټ چې کوم دی ستا چې کله ډیټا لاړه ووته ستا نه ووته نو ستا سره چې نور څوک خلک بزنس کوي او بیا ستا باندې ټرسټ نه کوي ولې چې هغه وایي باید ته خو ټرسټ وردي نه یې که زه تا له انفارمیشن ستا سره شیر کوم ته ستا خلک د خپل انفارمیشن نشي شیر کولی نو زما هغه به څه شیر کړي نو په دې کې بیا ستا هغه بزنس چې کوم دی هغه شی ختم شي دا بیا سره بزنس څوک نه کوي نو ټرسټ په دغه کې زموږ سره ډېر لږ راځي صحیح شو نو دلته ګوره موږ هسې السټریشن تاسو له درکړی دی فاینانشل ریکارډز او وینډر سپلای کمیونیکیشن هر څه چې کوم دي دا زموږ سره صرف ګوره په دې بزنس کې صرف راځي اورې نو موږ به اوس دې نه وځو واپس موږ به راشو دلته ګوره یور پرایوسي چې کومه ده که نه دا ډېر ګوره لازمي شی دی او په دې باندې خو په پاکستان کې لوکوټې خلک کار کوي او منع کوي سم ټایم یو آر ناٹ هیک ټو سټیل but you are hacked to watch پوه شوې وایي کله ته هیکینګ ته د دې لپاره نه کوي چې زه پیسې یا څه پټ کړمه خو کله ناکله ته د هیکینګ د دې لپاره کوي چې زه به خلکو باندې سپای وکړم چې خلک وګورم چې دا یې چل کوي اوس ګوره زموږ سره دلته راځي کیمره ده اورې په سپای کې که نه زموږ سره ګوره دلته کیمره راشوه زموږ سره ګوره کیمره شوه دلته کیمره راغله که نه کیمره صحیح شو زموږ سره کیمره شوه زموږ سره ګوره مایکروفونې دي په دې سامسنګ کې به زه تاسو یو ټریک ښیم وروسته خو چاته به یې ښیي نو ځکه چې دا خراب شی دی په دې کې یو امپلیفایر یو آپشنز دی ته چې کله لاړ شې او هغه آن کړې په دې خپل موبایل کې
آیفون کې مې نه دی کتلی خو په سامسنګ کې شته انډرویډ فون کې دا چې تو انیبل کې او ایرپیډ ته او یا څه ته یې کنیکټ کې نو دا چې تو به دلته کېدی او تو هر ځای ته ځې نو ته به خلک چې خوا ته څوک خبرې کوي دا ټولې اورېدی شي او هغه موبایل بندي دا به کې یو فیچرز دی دا حکومتونه به کې په قص باندې پرېښودی وایي نه د دې لپاره دی چې وایي تاسو ته وایي اواز کلیر راځي خو په اصل کې دا حکومت یا په چا باندې څوک سپای کوي یا داسې دا کمپنیان څوک د باندې غټ غټ اتورټي سپای کوي نو په دغه ټروجن او دغه مالویر چې کوم دي دغه شی راټینګوي په انډرویډ کې دا کار ښه دی زما زه په خپل باندې انډرویډ استعمالوم آیفون کار نه کوم زمره په انډرویډ کې دا کار دی چې هر یو شي د ستا اکسس کېږي تی بندولی هم شي که ته وغواړې خو هر یو شی نشي بندولی خو بیا هم کولی شي آیفون کې مسله دا ده دا چې کوم اپشن تاسو ته اوس وایم کېدای شي دا به کې تاسو او الله به هم نه وي تاسو پته هم نه لګي ځکه چې هغه حکومت صرف لاره کوي نو ګوره زموږ سره دلته سپای والا چې راځي او سپای په څه باندې راتلی شي ګوره زموږ سره ایپونه موږ اکثر ډیلیټ کوو ډاونلوډ کوو هغه یو ښکلی ایپ هم یا خو اکثر داسې کار کړی حکومتونو یا داسې نورو خلکو هغه ښکلی زبردست ایپ راښکلی او هغه په ګوګل هر څه باندې پاس شوی او په هغې کې دننه بیا چې دي نه حرامیان دي بیا ډیشبورډ ته اکسس کوي او په تا باندې سپای کوي بی جست بی کیرفل دغې ته هم خیال کوئ صحیح شو هغه بیا ستا د کیمرې مایکروفون کیمرې استعمالوي او مایکروفون استعمالوي نن سبا خو موږ ګوره موبایل په باتروم کې په هر ځای کې کېښودی که څوک ایک کوي او که دو کوي او که تین کوي او که چار کوي موبایل به ځان ته کېښودی بای کې به لګیایي اوري نو ګوره دا شیزونه چې کوم دي هغه بیا ستا نه ډب وباسي ولې چې تا موبایل تا کېښودی ته چا هیک کړی او ته خو لاړې ستا خو ټول مینارې پاکستان او هر څه لاړو اوري مطلب دی چې لیک شو خلک پیسه کوي خو ځینې کوي بیا به ستا په اګینسټ پیسه استعمالوي بیا زموږ سره ګوره راځي ټریکینګ چې زموږ سره کوم دی په ټریکینګ کې ګوره ته په سوی چېر باچا سه موږ به څوک ټریک کوي زه خو پېښور نه ځم اسلام آباد ته اسلام آباد نه راځم شی خو هم دغه دی که په تا پسې یو انیمیز راله که نه یا ته یو سکسسفل پرسن یو څوک و او په تا باندې نن سبا مخکې به خلکو پسې په شاته پسې یو کس روان و زر زر پیسې لاغه بیا به لاړ شو شاته به کېناستو ځان به یې لاغه کړو چې لکه ما ونیوي هغه توچ ته پوچ ته ختمه شوي دي نن سبا چې دی نن سبا تا ډایرکټ په کمپیوټر د سیلفون دی هیک کړي او په دې کې دننه په تا باندې ټریکینګ کوي تو کوم ځای ته ځې څه چل کوې په کوم ځای کې یې چا سره میلاویږي څه پلین دې راښ کړی دی اوس که خیال وکړئ خمیني چې دی هغه یې مړ کړو اسرائیل والا صحیح ده دا یې هغو غونډ انټرنیټ چې کوم دی هغه کنټرول کړی و ایران هر څه یې کنټرول کړي خو هغوی یوه غلطي کړې وه د سټریټ دا کیمرې میمرې دي دا ټولې کیمرې دا یې نه وي پروټیکټ کړي هر شی کړی و دغه یې نه و پروټیکټ کړي دومره حکومت هغه هر څه یې کړي خو د پبلیک هغې کې دومره ګوتې نه والي د دې حرامیانو ته لاست یو کال دوونه دومره خو دا ګوره زموږ به شان نه دي چې بس په ورځ دوه کې هر شی غواړي باچا صاحب زه به سبا میلیونر کېږم څنګه ولامبه اورې نو هغو په یو کال دوه کاله کې هغو خمیني چې کوم دی هغې ټریک کړی دی د چا سره میلاویږي دی کوم ځای ته ځي دی په کوم ځای کې ډېر ټایم وباسي ټریکینګ ډیټا ولا غونډه راوخته چې بای دا کس چې کوم دی د وخت کې دی 100 اورز چې کوم دی دا په دې یو بلډینګ کې وخت کې دي او 20 اورز چې په دې بلډینګ کې وخت کې دي او 2 اورز چې په دې بلډینګ کې وخت کې دي نو مطلب دا دی چې دی په دې کې پاتې کیږي چې دومره ګنټې په دغه یو ځای کې وباسي دا ټریکینګ دی کنه دومره پوه شوې کنه دومره نو په هغه باندې کار وکړو چې دی دا حملې راوخ کې نه دا جاز یار سره راوخو دا کچ خو ټول وشتل پوه شوې خو دا نه دی او په یو ټایم وشتې دي په دې باندې هم وکړو په دې هر ځای باندې دغه یو ډزې د وخت په یو ټایم باندې نو هغه په دې ځای کې چې هغه دلته ناست و چې هغه یې مړ کړو اسرائیل والا داسې کافر زامن داسې کار کوي دا خلک چې کوم دی که نه نوم یې هم داسې نشو اخیستی دا میډیا اوس چې موږ لګیا یو تاسو دا هم د دې دا مېرمن چغی اوري نو هر شی داسې دی ځکه چې چا نومالی چې هغه تا بندوي بینډ کوي دی دا خو ګوره زموږ پښتنو کې خو هېڅ نشي پښتانه خو تباه دي او پاکستان کې هم تباه دي خو انیوی مسلمانان خبر ته کوم که نه دا بدي کې دغه شیزونه دي ځکه چې دا شی موږ ټول استعمالوو دا شی دي شی مو غوږونه دي اوس خو انیوی څه به کوې ورسره انفارچونیټلی ته به اوس وایي چې باچا صاحب یېرېږي باچا صاحب په دې کې د یېرېدو شی نشته خو دا شی د باندې غونډ بندوي او غټ حرامیان دي اوري انیوی زموږ سره ګوره بیا راځي مانیټر که نه اوس تاسو ته ما ووایي ګوره مانیټر کړی و دا کس چې کوم دی په کم ځایونو کې ګرځېدو نه انیوی اوس به موږ راشو ستاسو دغه ته ستاسو ته به ګوري چې تاسو انلاین څه کاتې ماتې کوئ څه حساب کتاب کوئ ټریکئ هر یو هیسټري ستاسو ګوري ستاسو که د کباب هغې ویب سایټو ته ځئ او که
د الله والا ویب سایټ ته ځئ نورمل ویب سایټ دا دواړه چې کوم دي هغې څه دومره کار نه خو د کبابو ځای بیا ډېر کاري ځکه چې دې په دنیا کې شرمئ یار په دنیا کې دې به دې شرمئ چې دا بلیک میل کوي دې ستا نه بیا ډېر غټ نو دغه نقصان درته رسوي که نه تا بلیک میل کي ستا نه ډېرې پیسې اخلي په دې شیزونو کې وایي ته دا کار مه کوه که نه زه به خلکو ته وایي نه کوم دا قسم شیزونه چې کوم دي دا بیا کېږي وروسته هیکران چې کوم دي دا مانیټرنګ په باره کې دا بیا دا کارونه پکې ډېر کوي anyway دا زموږ سره چې زموږ سره ګوره یو پرایویسي ستا پرایویسي چې کومه ده پرایویسي ګوره څه ته ویلی کېږي ګوره دا پرایویسي ده د پرایویټ نه دا راغستی دی که نه د پرایویټ نه دا راغستی چې کومه پرایویټ انفارمیشنز دي هغه بهر ته بیا لیک شي او ستا ته بیا په هغې باندې غټ نقصان راپرېوځي اوس ډیپینډ دا دی چې اوس پته نه لګي تا ته کم یو نقصان رارسي ځکه چې ستا څه نمونه قسم انفارمیشنز دي که هغه په های ټاپ لیول باندې وکېدی شي تا پکې مړه هم کړي که هغه په میډیم باندې جو ښه به دې وډبئ که هغه په لور باندې جو ښه به دې وشرمئ اورې دغه زموږ سره دي خو anyway موږ به لاړ شو اوس د دې نه واپس په موږ رادننه شو دې بل ته